د دسمبر په 15مه د سایبیریا یا کوچک ښار کې د تودوخې یا حرارت درجه منفی 58 ډیګري سنتي ګریډ ته وغورځېدله. خو بیا هم په دغه ښار کې عادي ژوند روان دی چې پکې خلک د تل په څیر خپل کارونه او روزګارونه کوي. که څه هم د روس سایبیریا سیمه د ډیرو واورو او یخنۍ لپاره مشهوره ده، خو د دې سیمې په یاکوتسک ښار کې یخنۍ بیا له حده وتلې ده چې کتلو او احساسولو ته یې د سایبیریا د نورو سیمو اوسیدونکي هم ورځي. زه دلته په راتګ ډیر خوشحاله یم. ما غوښتل چې د یاکوتسک ښار یخنۍ محسوس کړم او خوند ترې واخلم. ښه ده چې ما دا ګرم کوټ، بوټان، ټوپۍ او دستانې اچولي، یعنې په 10 منټه کې به واوره شوی وم. زما دا کوټ نرم دی، خو په دې یخنۍ کې یې داسې احساس وم لکه چې پلاستیک مې اچولي. د موبایل ټول چارج مې په 20 منټو کې ختم شو. په داسې حال کې چې له بهره ورغلی دا ځوان سیلانی وای، په ټول عمر کې یې دومره سخته یخنۍ نه وه لیدلې. خو د یاکوتسک ښار ډیر عمر لرونکي خلک هم بیا دا عادي یخنۍ بولي او وایي چې پکې ډیر خوشحاله دي. نه، زما یخنۍ نه کیږي. زه له یخ موسم سره عادت یم. ما په دې ښار کې 45 کلونه تیر کړل. بس ګرمې جامې اچول پکار دي او له خلکو سره ښه رویه پکار ده. نور یخنۍ په چا اغېز نه شي کولی. د دې دومره یخنۍ باوجود هم په یاکوتسک ښار کې په سړکونو د معمول مطابق ګاډي روان دي او په بازارونو کې هم د خلکو ګڼه ګوڼه ده. په دې ښار کې د میانو کاروبار کوونکي وایي چې میان په ګرمه هوا کې خرابیږي، خو دا مهال یې میان له فریزر نه هم 10 چنده زیات یخ شوي چې تر ډیره وخته یې د خرابیدو امکان نشته. د سایبیریا په زیاترو سیمو کې د شپې د حرارت درجه اکثره له منفی 55 څخه هم ښکته وي. د سایبیریا په اویمیاکون سیمه کې د دسمبر په 15مه د ورځې هم د حرارت درجه منفی 58 ته وغورځېده، چې د موسمیاتو څانګې په وینا د باد لګېدو په وجه به خلکو ته د منفی 3 سانتي ګریډ یخنۍ په څیر محسوسېږي.